هوایی اړه راځي بداسي نو سم خیال دیتا سو حکومت راشي نو دا کار سم خیال دیتا دا ناره خو ان پی چر نه دا والي اوس دا سي دا خبره پروپاګاندا مشهور شوی دا کنه دا تاسو आवाज تاسو سوي زړګي پروپاګاندا دا ایرپورټ جوړول څه ډېر آسان کار نه دی او دا پروپاګاندا دا په خبر کې ایرپورټ شته مردان کې دوه نږدې دي چې نه جوړي لکه دا خبره موږ اوریدل و چې وای چې وزیر اعلی صاحب چې کوم زمنګو امیر حیدر خان هوتی نو دا تاسو په خلاف پروپاګاندا دا پروپاګاندا نه و دا خبره چې تاسو اوریدل دا ما مو اوریدل دا محفل کې زم نستم خدا دا کپ هدا پورې خبره و دا چې کله زمنګ حکومت او موږ په اخري وخت کې مردان درالو نه مردان مرګري راغون شو نو هغه وزیر اعلی صاحب له کاغذ ورکوي چې موږ د مردان کې ایرپورټ جوړ کړي نو وزیر اعلی صاحب خواندل به مردان ولا اوس ویمان ایرپورټ غواړي دا دغه هدا پورې خبره و دا کپ خبره و دا نه زیات نو د ایرپورټ د ذکر شته نه پکې ښه چوډیر ډیر مننه احمد ولی خان.